ਕਿਹੜੇ ਬਕਰ ਕਿਹੜੇ ਬਕਰ ਰਸੀ ਕਰਨਾ ਇਹ ਸਟੂਡੀਓ ਵਾਲਾ ਪੁੱਛਦਾ ਲੋ ਬਕਰ ਦਾ ਅਸ ਦਸ ਵੀ ਦਾ ਲੈ ਚਲੇ ਸਲਮਾਨ ਦਾ ਕੋਲ ਦੇ ਪਾਣੀ ਜੁੜੇ ਬੋਲ ਕੇ ਦਾ ਟੂਟਾ ਵਾਟਰ ਵੀ ਗਿਆ ਰੋਮ ਕਿਹੜੇ ਨਾ ਮੈਂ ਚੋ ਕਿਹੜੇ ਚੋ ਸੀਰੀਅਸ ਦਾ ਫਰਕ ਕਪਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਫਰਕ شمشير كيدي لما راحوا كانوا تركيش ايس كريم دي مخ مختره دا بس گولا گند گند تک تھے ايس كريم نو می دے بس دا دے مو جو دا دے راور شي دو كبير خان ريستورانت دا ما دا دے بس انٹری بکو شم شير دے اغه نور ابل تربوري نه نه تلو بس او سو شو بوري مو يا چي بس مو يا بس تور نه نه بو خير اسا اغه دے او ايش بي ويو دا كبير خان ريستورانت په واښ پکې به تماشا کړم راو لګې تر بس نن پکې دا لکه خیر سره 27 رمضان بس سبا 28 روزه ده خیر سره بس نن پکې دا کا پیښور ته ځکړ تر تو وسه شمشیر دې پکې خپل لکه شاپینګ مپنګي نن تا کیڑی مړې دا کا عمل مل کړه تر بوریا خلی واښ بس موږ بس لکه چګار وې مې چګار وکړه دا کا بس راو لګي مخمخ شمشیر روان دې سینې جوړا کې یو رمضان هر څه غوې لګولې دي حال نمبر 2 دی خپل نه حال نمبر 1 دی راکا مینس کی اوبه دی ورا وان كده هم يدرسوا ادي سرا بس تر دو لك فيديو بولے جا 3 منٹ بخير صور سو وين بعد خير سكب ابل لك بطور مزر تلو بيوتا وين لك نور بلا فيديو بي خير سا او دو خلق وصلت انا اخبر اتركين الله